ترهګرو په جمرود او کوز دیر کې د پولیس په چک پوسټونو حمله کړې دي. د حمله په نتیجه کې هډ کانسټیبل شهید او یو اهلکار زخمی شوی دی. د پولیس تر مخه په جمرود کې ترهګرو په سخی پول چک پوسټ حمله کړې ده. په جوابي کاروای کې ترهګر وتښتید او حمله کې پولیس اهلکار محفوظ پاتې شوی دی. ترهګرو په جمرود تحصیل کمپاؤنډ حمله کړې ده. حمله کوونکي په کمپاؤنډ دستي بم سره ورغلي دي. د بم غزارلو په نتیجه کې هیڅ نقصان نه دی شوی. بلخوا په کوز دیر میارو جندول کې ترهګرو د هند ګرنیډ او نورې وسلې سره په چیک پوسټ حمله کړې ده. په حمله کې هډ کانسټیبل شهید او یو اهلکار زخمی شوی دی. ترهګرو په جمرود او کوز دیر کې د پولیس په چیک پوسټونو حمله کړې دي. د حملو په نتیجه کې هډ کانسټیبل شهید او یو اهلکار زخمی شوی دی. د پولیس تر مخه په جمرود کې ترهګرو په سخی پول چیک پوسټ حمله وکړه. په جوابي کاروای کې ترهګرو تښتید. په حمله کې پولیس اهلکار محفوظ پاتې شوی دی. ترهګرو په جمرود تحصیل کمپاؤنډ هم حمله کړې ده. حمله کوونکي په کمپاؤنډ دستي بم ورغزار کړی دی. د بم غورځولو په نتیجه کې هیڅ نقصان نه دی شوی. بلخوا په کوز دیر میارو جندول کې ترهګرو د هینډ ګرنیډ او نورې وسلې سره په چیک پوسټ حمله وکړه. په حمله کې هډ کانسټیبل شهید او یو اهلکار زخمی شوی دی.